د وسنی نرخ مطابق چې هغه ورکړی وي نو 3 کروڑ روپۍ تیرغې دي د وسنی نرخ مطابق دا راوړي د نبی علیہ السلام په لمن کې ور نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ور صحابه ته وی د مسلمانانو وګو ابو کوی نشته دي سو په د کوی وانه لای عثمان رضی الله تعالی عنہ نبی علیہ السلام ته ذکر ونه کو پاس لاړ کوی واغستو مسلمانانو ته وقف او نبی کریم صلی الله علیه وسلم لیتی اوبر اوڑلی نبی علیہ السلام توی دا اوبوس که دا دا خوگو اوبدی خوگی اوبدی ما کوئی اغس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چی اوبس کلے عثمان رضی اللہ تعالی عنہ دا دا صوفی شاگر دے کن نبی علیہ السلام توی وی تا اوبس کاو ما بدا پیالی تا تنیوی دا لوخے بدر تمانی ولی تا اوبس کا لوخه به زما پلاس کیو تو بس کنه نبی علیہ السلام ورته ټیک ته عثمان نن بلوخه استا پلاس کیو زبو بس کما او ان شاء الله په جنت کې بلوخه زما یو پتا بو بس کوما ان شاء الله شاګردان نو غټي دی خلق وکړلې چې نبی علیہ السلام ورته وی جنت کې به زما لاس ما بتا ته لوخه نیولې تبو بس کې مال د دې خلقو په پیدا راغې مالداری د دې خلقو په پیدا رااله وسنی مالداران خود د مالونو چوکیداران هم مالداران نه دي ګورې دا د مال چوکیداران حقیقي درته وایم تاسو اوس اندازه وشي کنه بچو لرالی او په بینک کې ولګدي ورو ډېرې په اخر کې سړی تا ټټې کوشي جمړ شي خلق وای په بینک کې 20 کروڑ روپے پرتی وي نو د مال چوکیدار نو بچو له خپل مال ساتلې دی په بینک اوس په بچی ځان له سموده پس 51 ترواړي بچی په مزیو کې د ول مال وساتو د مال چوکیداری ولور نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ورځ د چندې اعلان مونږ له مرا کوي ځان لیدنه د سرم نه و مونږ دې تاړو خبر نه یو ځان له ولګوي خو اخرت په جوړ کړي آخرت پہ جوڑ کے نبی علیہ السلام د تبوک پا موقع د چندی اعلان عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ چاندر آغستی د پلستونی کی راوڑی مینه ورسرنو لستونی کی راوڑی امونگا پا بڑوا کے بیام سمی سری کڑی بیام تی چارتاو کڑی چی د بڑویر نسل لوٹ روالو اد جماعت چندی نبکی کی دو بیاتی 90 روپے روالو ماتی دتا جماعت کا چندہ ورکړل دتا جماعت کې بستا 10 روپۍ لګي او دا حساب کوي چې 10 در کومه د جماعت او د مدرسې او د کوی او د لارې او د اخرت چنده د شمارې مو چې لستونی کې راوړي نبی علیہ السلام ته دې سي ارتاوي کړل نبی علیہ السلام غیک ته دینار وخا نه لوټونه نو د سرو زرو پیسې دینار د وسنی نرخ مطابق چې هغه ورکړي وي نو 3 کروڑ روپۍ تیرغې دي د وسنی نرخ مطابق دا راوړي د نبی علیہ السلام په لمن کې ورته نبی علیہ السلام په کې دي سي لاس وو فما زر عثمان ما عمل بعد اليوم مرتين عثمانا د نن نفخوا بتا ته هیڅ شی ضرر نه درسي چې تاسو کېغه کوه بس مطلب دا چې کله نن نفخلا ته نفلی صدقې نوري نه کینوي دا د لپورا دا د لپورا نبی علیہ السلام صحابه ته وی لکل نبی رفیق د هر نبی ملګری ورفیق او زما ملګری درته وخیمه ورفیقی زما ملګری یعنی فل جنت په جنت کې عثمان ابو عثمانی د تو ګوره دا زما د جنت ملګری زما د ملګرتي په جنت کې عثمان ماتا د جنت ملګری ته زما د جنت ملګری صحابه ورته قتل او نبی علیہ السلام بوی دا می د جنت ملګری عثمان ذوالنورین رضی اللہ تعالی عنہ بوی مال درې خبرې ډیر خوان راکې نو کمې درې خبرې بربندو له کپڑے ورکول په وګو باندې خوراک کول او د قران تلاوت کول چې بربندو له کپڑے ورکوما په وګو ډوډۍ خوروما
او د قرآن کریم تلاوت کوم. قرآن تلاوت سره ډیره مینه و ډیره. قرآن به هر ټیم لوستو. آن در دی چې باغیان می په کور راوړېدل کنه او شهید کوي نو مې مخې ته قرآن پروت او چې باغیانو تېنه لاس کټ که اول نو ډېر افسوس راځي، ډېر ارمان راځي. پر لاس نه یم خفه، زمان شهادت دی. زه به اوس روح به مې پرواز وکړي خو دا مې هغه لاس و چې په دې به ما قرآن لیکه، په دې ما وحي لیکلی وه، په دې ما وحي لیکلی و. نو افسوس ډېر په دې راځي چې دا لاس رانه ډومبې نوی کټ شوی، هغه لاس رانه جدا پروت دی او په دې لاس باندې ما وحي لیکلی وه، په دې لاس ما قرآن لیکلی و. قرآن او د وینې اول ساس کې په قرآن کریم ولګېد. قیامت کې به د چا د شهادت گواهی ځمکه ورکوي، د چا به خلق ورکوي او چې د عثمان ذوالنورین رضی الله تعالی عنه د شهادت د گواهی ټیم راشي نو قرآن کریم به گواهی ورکي. قرآن